السلام عليكم ملګرو، زمون کما نن نه ویډیو چې دا غدا انډیا یو غن د کم چې ډیرو ملګرو په کمنټس کې پوښتنه کړو جره دا غن مونږ ته تاسو ریکارډ کې غن نو ته زن ریکارډ کوم دا غن دا چې تو مېری زندگی ہے غن غن دا نو ول به تا تیز او غوم او تیز تیز مقصد در جره تاسو غا دوم رواور او تاسو یاد کې په زندگی د ځان سره کې دي نو دا نه پس پدایو پس لو موشن کې زده کوی غن بیا به صفای دین نو ول به ووري تبته په دې ویډیو کې دا اول کې تیز او غوم به بیرته سلو او دا غنه پس پته بیا چې پکې سره سکیل یا ضرب سره یوسیو غنه نو تم دې ویډیو په اخر کې خیر به ویم نو غوږ ته کې ګوره تیز موشن اوس ته په ګوتو باندې بس لو موشن کې وکړې دی سکیل نو بیا په آخر کې ریکارډ کوم کنه اوس دې ته ګورئ دې ځای نه بره سټارټ یې کولاو بم سیسٹم سرنامه چې تم کوم وي کنه دا بیا دې ته بیا سلو سلو ته وکی دی پیس پیس یل کی پیس یا انټر ورو ته مونږ ول کنه نو هغه د سیګور هغه د ریکولا بم نه کورې بیا دې ځنه بیا ته وکړې یا پیسو بیر بے Thank you.
رہے تدی پانا با شروع کیے رہے پہلی محبت کا جن دا پرده گوره نی پرده چی کم ده نی کولاو زیرون ده پزیغ است چه خیره یده یده یو شده دیزی بے ختم آئے پس پا دیگی چی کم سکیر نیو شیدو نائی تو گھکرے پورے دا زرب ٹیکنیک تے پا دی ما ویڈیو جوڑ کردی دا دی لنک با ڈسکرپشن کی موجود دی زرب ون بے ہوتے لکھلے سی دا ویڈیو پا چینل کیا سم کتا شے پا دیگی آقا زرب یوز کیے زرب دے دی بانی ما دی سرگم بانی ویڈو جوڑ کرے دا بکی آگا سکیپ تے دا آگا زرب ون ٹیکنیک تے لنک پا خیر ما شیر کردے آگا بویز دکے گورے دا ہم زرب دے دا ہم زرب دے صرف دس کے نہیں اس کی دا ضرب ٹیکنیک تے ضرب ٹیکنیک بتا سو زدہ کرے دے دا پارا اگے لنک بما سا سر ڈسکرپشن کی شیئر کرے دا وا زمون نہ نئی ویڈیو او دا زدہ کے خو دا زدہ کے دونوں مخ کے تم چا ول دا دو مروا ور جدا گنا تا سوال بزین کی بیخی تا تکین نو لو بدا زدہ کوئی روان